ايدم چی بیگدر سارا دے خودا خودا کرا اوہ ڈگدر ڈالری ڈالری گاڑری ماڑری پریدا کالداری دی راوڑی ڈر پی ٹی او اگو پروگرامونا با نشریات کول پا اگا سکول کی نو پتا گئی کمونگا ایسا غستا دا غیر نجا کم دے رابطا شروع سر تا خلق پل اکاو کم پیمنٹ کنو مشتاق سے با کامیڈی ویڈیو نکی یار جی نکم بلکل کامیڈی باس تا دو وجی تاسو کل کامیڈی ویڈیو سازا ولی با اگا با پبلش کی دی نو پا معاشرہ کی با دا خلق ستا سراتو دا کور والا بستا سرات ما تا معاشمی لیرو ویل مال وی پاپا مال ولی وی ما تا سکول کے میم وی چی تا دا پاپا دا فنی که خدا شیخ نده مای ولی بچه وی اوی چی دا درامی دا خیلی نی کنا کوالیٹی یو کوانٹیٹی کوانٹیٹی لکا کوالیٹی تاس خبر اکو چی میچے ورک کسان نی دے فنی ویڈیو معاشمانی زیاد تر او اصلاحی کی جکم دے پویا و تعلیم ابتا خلق خو تعداد دکم اسے ویسا تعداد خو آل لڈی چی دا فنی سیواوی کنا کیٹیٹ کورانی سر تعلق ساتھ ما نو الان کې غوی بم زما سره ته بډیر نه لګی دا چې کله ما په اصلاح باندې کار شروع کړو جما چې اصلاحی ویډیو لګم لیټ شي یا مېش نیمه نو وړي نو غوی ما ته بار بار وي څنګه بل رانه له بل رانه ملایګه بچي ګوره کنه تعالی می غوخ دا خو ته شي چمړي دي السلام علیکم زه مرشد خان کتونکو په معاشره کې بعضی کردارونه داسې موجود وي چې هغې لا بیا زمونږ کامیډین چې کوم رونه دي هغوی ولې یو شکل ورکوي زمونږ په معاشره کې عمومي طور که تاسو وګورئ مشران اکثر غصه کوي زمونږ په معاشره کې اکثر داسې خلک چې ډېر زیات کنجوسان وي زمونږ په معاشره کې اکثر داسې خلک چې ډېر زیات سادهګان وي چېرته غم خادۍ له لاړ شي یا سزې ته لاړ شي یا چېرته کې نوي آفس ته وردن نه شي د هغوی حرکات څه کناست سي دغه کردارونه د معاشري نه روچتول او په یو مزاحي انداز کې پیش کول دا د یو کمیډین کار دی د دې نه علاوه زموږ په معاشره کې یو تل حقیقت خون موجود وي هغه حقیقت داسې دی چې زموږ په معاشره کې اکثر د غریب سړي په کور کې د اختر په شپه باندې د غریب سړي د بچي جامې نه وي اکثر د غریب سړي په اختر په ورځ باندې په کور کې چې مټي او وریجې نه وي اکثر که تاسو وګورئ زموږ په معاشره کې په تاڼه تحصیل کې غریب سړي وس نه رسي او بارسوخه انسان چې کوم دی هغه په پاور په پیسو او د طاقت په زور باندې خپل کارونه کوي بیا داسې کردارونه چې کوم دی په معاشره کې هغه د کیمرې په سترګه باندې را وړاندې کول او موږ تاسو ته ښودل دا د یو اصلاحي ویډیو والا کار وي دا دومره تمهید چې تاسو ته ما وتړو د دې مقصد دا و چې په دې نننی پروګرام کې کوم میلمه ما سره موجود دی د هغې سفر د کامیډي نه سټارټ شو او اصلاحي ویډیو سایټ ته لاړې کامیډي سفر سو او د اصلاحي ویډیو سفر سو په پروګرام کې را سره مشتاق عالم موجود دی مشتاق بھائی پروګرام کې تاسو هرکلی ویم وعلیکم السلام څنګه ارشد بھائی ستاسو ډیره مننه چې موږ هم د خپل پروګرام ته راوبللو الله مو عزت وکړ ډیره مننه جی لومړی بنیادی پوښتنه به کوم مشتاق صاحب چې کامیډي آغاز هم کله وکړو او دا سوچ د کوم ځای نه رالی یار جی ارشد بھائی داسې کار دی چې مندنی گورنمنٹ ہائی سکول کې دا کې مونږه تعلیم کول او داسې زمونږه یو پی ٹی او هغه پروګرامونه به نشریات کول په هغه سکول کې نو په دغه کې مونږ ایسا غستا دا غیر نه کم دی رابطه شروع شو د سکول نه میټرک نه پچ کم دی بیا داسې ودونو مدونو کې کلی کې سټیج پروګرامونه به هم کول نو خلکو به ډیر زیات خوښول نو هغې نه زمونږ بس دغه شروعات شوي نو تقریبا دغه 2017-18 بیس پورم پنی وکړه هغې نه پچ کم دی اصلاح سایډ باندې رالی دا راته ووایي یو کامیډي ویډیو څنګه سازېږي د دې آیډیاز د دې سکرپټ د دې معاشري نه کردارونه راوچته وایي یو کامیډي ویډیو به تاسو څنګه سازوله یاره جی بس دا خو چې معاشره کې کلم تا ته مخې ته داسې فنی انداز یا څه دغه راشي لکه فنی ډېر ایزي سازېږي خو اصلاحي چې کوم ده دا ډېر دا د دماغو نه مطلب زړه او دماغ او سترګې دا هر څه پکې درزېږي او فنی چې کوم ده فنی ډېر ایزي طریقې سره مطلب یو سړی منډه وایي درز وخوري په هغې پسې یو فنی ټریک سازېږي که نه جی فنی ډېر ایزي وي خو سخت مشکل چې کوم دی دا اصلاحي وي اصلاحي بالکل د زړه په زور او مطلب چې یو سړی په خپله پرنس کې نه یخته شوی نو اصلاح طرف ته نشي تللی جی ها مشتاق صاحب دا هم راته وایي زموږ کتونکو د متصره اوسه پورې ټوټل به تاسو څومره کامیډي ویډیو ساز کړي په دغه کې ستاسو د ټولو نه خوښه ویډیو کومه یوه ده یاره کامیډین خو زمونږ ډېرې زیاتې سازې شوي دي د شمار نه خو به بهر وي در ته به داسې ونه وایم خو زیاته خوښه پکې زما ډېره زیاته دا وه چې دیر علاقې ته مونږ تلي وو هلته انویټیشن مونږ ته شوي نو لکه زه وم او ساده ګولو هلته چې کله لاړلو
نو هغه ترتیب او هغه سیټینګ چې ټولو مطلب هغه واورې او غرونه او هغه لوکیشن هغه سم پکې خودل نو دغه ویډیو زما په فنی کې ډېر کامیډي ویډیو وا کامیډي وا بس دغه زما ډېر خوښه وه کنه جی لوکیشن ډېر ښکلی بل خلک ډېره مینه محبت راله پکې خلکو راکړو بل مونږ ته د ځان پته ولګی چې یاره خلک مونږ له څومره مینه راکړي. مشتاق صاحب دا راته ووایي مختصرا چې کله تاسو کامیډي ویډیو سازوئ اصلاحي ویډیو تاسو آغاز کړی په هغې باندې مو خبرې کوو مختصر راته دا ووایي چې تاسو کله کامیډي ویډیو سازولی به هغه به پبلش کېدی نو په معاشره کې به د خلکو څه تاثرات وو د کور والا به څه تاثرات وو؟ یاره جی زه خو لکه داسې څنګه وایي د اوا په ټټو سور نو زه خو لکه فنی به مونږ سازولی نو خلکو به ډېر زیات ریسپانس راکولو لکه خلکو به ډېر زیات خوښولو پین پال مسافر ډېر خوښي او جی مسافر به ډېر زیات مطلب موبایل کال به هم ډېر راتله داسې کامنټس به هم ډېر راتله لایک به هم پالو را یو شیز به ډېر تیرو خو به هر حال زما یو لور ده یو سکول کې مې داخله کړې ده زه خو لکه څنګه وایي دا وا پټټو سور نو زه هغه سسټم بالکل زما خو دماغو کار نه کوو چې یاره دا خو لکه یو صحیح لیول دی یو صحیح بیلنس دی خو چې کله ما ته ماشومې لور ویل مال وی پاپا مال وی وی ما ته سکول کې میم وایي چې تا دا پاپا دا فنی کوي خو دا شیخ نه دی ما ولې بچې وی وایي چې دا ډرامې دا ښې نه وي که نه چېرته کې صحیح ډرامې سازوه که نه ما بچې څنګه ډرامې سازوم نو بیا ما یو اصلاحي د خور د ډولۍ ارمان د غریب اختر دا یو دوه درې مې داسې دغه کړې بیا ما ته ویلې هغه لور چې یاره پاپا زما میم وایي چې داسې ډرامې پاپا ته دی وایي سازې چې سبا ته غټه مې کالج کې هم تا ته رکاوټ نه سازي پبجي چې کم دی پرون نه بل ورځ نشریات شوی دی پښتون فلم باندې فروت دی پبجي فلم دی نیمې پورې کار مې پکې وکړو تاسو پکې کار کړی او جی ما پکې خپله کار کړی تاسو دا ویډیو به پکې نشر کوي کتونکي به وګورو ډېر ټاپ ټن فلم دی خو چې پبجي ګیم څوک کوي د هغې دپاره دی د پښتون فلم والا ملګري دي هغوی سره مې کار وکړو خو بیا مې ته نیمه کې بایکاټ وکړو ما یاره دا شیز پنی دی ما تاسو خو ما ته ویل چې په اصلاح به کار کوي کې جی دا خو په مزاحیه انداز کې وو میسیج وو بالکل آ مزاحیه انداز کې خو حالان تاسو چونکې مزاحیه نه بایکاټ بالکل بس اصلاح باندې هر چا سره کار کوم خو لکه مزاحیه باندې زما ضمیر مال اجازت نه راکړي. مشتاق صاحب ستاسو د بچنګۍ چې کوم خبره وه او کوم فریاد وه هغه هغې چیزې ونیو هغې تاسو د کامیډي نه اصلاحي ویډیو ته بالکل داسې بدل کړم چې زما سوچ کې هم دا نه راځي اوس چېرته خلک په لکو کې هم پیمنټ کوي نو مشتاق صاحب کامیډي ویډیو نه کوي؟ یاره جی نه کوم بالکل کامیډي بس الله دې نور وسته کامیډي نه راکوي خدای دې راکوي د معاشرې دپاره د اصلاح چې کوم حدیثونه دي چې کوشش وکړم تبلیغیان رونه خو لګیا دي داسې دعوتونه کوي خدای دې مال اوس راکړي چې هغه زه د ویډیو په شکل سره هغه دعوت چې کوم دی نشریات کوم او د اصلاح په شکل کې ټولې معاشرې ته خور کوم. نو اوس چې چونکې په معاشره کې تاسو اصلاحي ویډیوز کوئ ډېر زبردست یو پیغام پکې ورکوئ ایموشنلي چې کوم دی خلک د خلکو د هغې سره اټیچمنټ وي نو اوس کور کې د بچنګۍ د استادانو د معاشرې خلکو څه تاثرات دي؟ مخکې مشتاق صاحب ته سره خلکو نظر سو اوس څنګه دي؟ یاره جی زه برته ویم ارشد بھائی چې زما د فیملی چې کوم بیک گراؤنڈ دی ټول ټیچران دي هیڈ ماسٹران دي داسې میل فیمیل میکس لکه خپل ایجوکیټډ کورنۍ سره تعلق ساتم نو الان کې هغوی به هم زما سره تبه ډېره نه لګې ده چې کله ما په اصلاح باندې کار شروع کړو نو زما چې اصلاحي ویډیو لږ هم لیټ شي یا میشنې مې نه واوړي نو هغوی ماته بار بار وایي څنګه بله رانله بله رانله لکه هغوی خپل کسه په مومندو کې دي کسه په اسلام آباد کې دي کسه دلته دي هغوی ځان سره په موبایلو کې ساتي خپل اسټوډنټانو دی سروازې مخکې د شیرګړ علاقه ورته وایي دلته په روډ باندې روان یم په خدای دې باور شته یو ډنګورو باندې شل را په منډه شو په روډ باندې وایي لالا ودرېږه لالا ودرېږه او غاړه راکړه او په چغو شو راته نوم هم لالا وایي لالا ودرېږه په چغو شو راته لکه عمر لم پوخو دغه ما څه کوئ زه دلته وایي منډۍ کې دی منډۍ کې موشي ما یاسی ما خو وایي بالکل وایي ما په آسمان وختې خدای په ځمکه راکړې وایي دومره سلوټونه کول کنه وایي لالا وایي فرین شو په تا شپه د شل یو ډانګورۍ ژبه تاسو له دا ویډیو درکم دا پکې وایرل کوي داسې زه په خپل معذوره یم او خپل بچي دپاره مطلب لال شم او سپروټ موټ ولا راوړم نو هغه هغه ویډیو کتلې وه هم په خپل معذورو نو ډېر زیات وی جړل بالکل هغه ویل چې زه ډېر د وس خاوند یم خو چې څه قسمه تعاون ضرورت وي نو ما ته به وایي دلته د شیرګړ په دې منډۍ کې مفروټ منډۍ کې نو ما ته او کتونکي د اصلاحي ویډیو سیوا دي که د فنی ویډیو سیوا دي ستاسو یاره جی زبرته دا ویم ارشد بھائی چې د فنی ویډیو چې کوم دي دا د ها هو مرګري
دا د وخت سره تک کوي موږ به د ویور بیس باندې خبرو کو ویور څنګه راځي ویور چې کوم دی الریډی لکه کوالټی یو کوانټیټی کوانټیټی لکه کوالټی تاسو خبره کوي چې میچ ور کسان نه دی فنی ویډیو مشومان زیات تر او اصلاحي کې کوم دی پوهه او تعلیم اپته خلک خو تعداد د کوم سی وای ساده دا خو الریډی چې د فنی سیوا وی کنه کته شو ګوري علما چې چرته کې پروګرام کوي ناغه ته ډیر کم خلک کینی او کله چې دنګ ډو ته پروګرام یې کنه جی نو تاسو ګورئ د کم کم کلو نه خلک په موټر چکلو په چکلو په هر قسم خلک راشي جی هغه دا نو الریډی په اصلاح به کمی هغه مې چه ور خلک او په یې خلک اصلاحي ویډیو سازي کې څنګه لګ څنګه به تاسو د مشتاق صاحب جی کرو کو چې ډایرکټینګ کې تاسو یو ټیم دی باقی د سکرپټ لیکي ست طریقې سره سازو زموږ کتون کو ته وای ځکه چې هغه په کیمرا باندې د اصلاحي ویډیو یا د کامیډي ګوري هغه دا سوچ کې چې دا به سازي کې څنګه هغه پروسس راته مختصر وای ها جی د دې فني هو لګه دا چې د دې سکرپټ نه وي دا خو بس دا چې یو لطیفه براوالي یا به یو خبر راوالي یا به پخوانی یو کیسه راوالي بس دا به خپل منځ کې یو بل ته وای چې یاره دا داسې دا نو هغه نه فني لکه داسې یو بل ته وي خپل خبرې به پکې خو په اصلاح چې کوم دغه کې اصلاحي ویډیو سازي شو کو د دې به باقی دا سکرپټ لیکل کیږي د دې به تاسو پیجونه ملاوي یا به سټډي کې هغه نه بعد چې کوم دی نو دوه درې څلور پنځه ورځې به سټډي کې هغه نه بعد به بیا د کیمرې نه شاده به بیا لکه ګورې لکه بیا به ایکټنګ لیول کې به هغه هغه ټریپ به وي دو درې کسان څومره مرګري کار کوي تاسو یاره جی تقریبا لږه 10-15 کسان کار کوي دنه کنه جی لکه کتا سو په سکرین 4-5 کسان ویني نو د 6-7-8 ورته داسې 12 مولاړي دي نه 12 کنه جی نو اصلاحي ویډیو تاسو خبر وکړه چې تقریبا 15-20 پورې به کړی مطلب موست چکم دی ویور چکم دی غیبانه راغلی دي نو دا راته وای چې په دغه 15-20 ویډیو کې مشتاق صاحب تاسو پسندیده کردار کم یو دی او پسندیده ویډیو به کمایو ده تاسو خو خېډیره یاره جی خو د یو بل د پاس دی ټوله خو به هر بهتره پکې ستاسو ته تاسو ته ډېرې نزی په دغه ټوله کې ها دا د قربانۍ یو ویډیو ده زما ماشومه لور یا ماته وی چې یاره بابا جان غټ اختر دی مونږ له بسو غوخه راوړي زه ما او بالکل راوړي به هغه اختر مونځ مو شي بس غوخه چې کم دی څوک مونږ ته رانه وړي بس بیا داسې حساب وشي چې زه په خپله روزم او گاوان ته لاړ شم او د غوښې ډیمانډ خلکو له کومه نو یو کور والا مال داسې چمړې راکي کور کې چې زه هغه غوښه راوباسم نو ماشومه لور مې ویني د لرې نه راته ګوري به دا ځای کې وایي پاپا وایي زما غوښه نه ده خوښه الان کې غوښه چمړې وي بس زه دا کردار چې وینم ډېره خلکو ډېره زیاته خوښه کړې وه کنه جی نو دغه ویډیو زما ډېره زیاته تاسو به بیا دې دا ویډیو شاټونه هم پکې نشر کوي چې دا کتونکي وګوري مشتاق صاحب دا ورته وایي مختصراً چې ټیم کې به تاسو چې کوم سوشل اکټیویټیزم کول مایک خوب هم استعمالو غریبانو ته هم پروګرامونه هم کول هغه فیز هغه سفر څنګه وو هغه نه بیا کامیډي بیا اصلاحي ویډیو هغه سفر هم پرېښودو هغې سوجو خاتو یاره جی خو نه دی پرېښوستې به هر حال رب طرف تکو خو الان کې تاسو ګورئ چې زیات تر نه ورته غلط ویلی شم او نه ورته صحیح ویلی شم خو الله تعالی دې چې څوک په غلط دی هغوی ته دې خدای هدایت وکړي لکه په چا به مشکلات وو صدقه به ونو زمونږ به لواز اوچت کو داسې ستاسو غونده کې مرګرو نور نو مطلب هغوی خو به صحیح کار کولو خو دا بی بیلنسه خلک چې پکې رالل نو اوس چې هغه صحیح آواز سړی وباسي او صحیح آواز د سړي دپاره اوچتی نه وایي دا میکټنګ دی هغه سیز بدنام شو دی بدنامۍ سایډ ته لاړی کنه جی خو بهر حال دا یو میسج دا یو پیغام به زه ټولو ته ورکم چې مطلب صحیح صحافیانو ته کم صحیح لیول والا خلک دي دوی ته دا لارې پرېږده وایي چې د غریبو دا نیستي دا شیزونه ختم کړي او مطلب دغه خلکو ته دا کار پیدا وایي ها مشتاق صاحب بالکل په آخره کې به زموږ کتونکو ته به د کامیډي حواله سره خپل څومره کتونکي دي د اصلاحي ویډیو حواله سره او بیا سره تونکي پروجیکټ او آیډیا سړي په سبا نه به کار کول غواړي یا به کار کوي مختصر بس ته پروګرام آخره کې سویر غواړي بس ارشد بھائی زمون خو پروجیکٹ دی ان شاء الله روان دی خورشید صاحب ویلی چې نورم دی دا چې خو رب ته سمره مرګری دی یا سو سکرپټ لګي یا مطلب را روان دی یا سو رابطه ساتي نو کسو کوم رابطه نو صرف او صرف زما ورته دا پیغام دی چې زما د پاره کم کریکٹر یو سړی لګي بس صرف اصلاحی وی او زه چې سمره پر سکرپټ زما د پاره لیکل شوی دی او صرف په اصلاح باندې دی ففنی باندې نور نه کار کوم نه می لګي او نه می تب منی او نه می ضمیر منی نه می مزاج منی بچی
بچنګي خو بس خوشاله بس اخو ماشاءالله ډیر زیات خوشاله دا ډیر قدر عزت کی باقاعده اپته کی دن دن ټیچران ما ته دعوت هم را کوي چیرې تاسو سکول ته راځي او بهر حال سکول کې کینو غپ شپ مو لګو دا ډیر زیات عزت ډیر زیات خوشاله هم پدې جون کی چې اصلاحي کم مطلب پمیش دودري کې زه یو باسم خو دوم ری عزت دی راته چې بالکل تب درته ویل نه شم تکون دی راځي بالکل مشتاق صاحب تاسو پر بیا ډیر شکریا چې پروگرام کې موږ له وخت راکو کتونکو د مشتاق صاحب چې کوم د کامیډي د سوشل اکټیویټیز نه بیا کامیډي او د کامیډي نه بعد چې کوم دی بیا استاهي ویډیو دا سفر خپل مو مزیدار مو خدا سفر چې کوم دی ډیر زیات تریخوم دغه سفر دغه قسم موږ تاسو ته په دیننی پروگرام کې د کیمرې پسترګ باندې وړاندې کړل مالي اجازه راکې د الله پامات.